Nope. Yalla khair. Khuda ya khair. Oh no. Zamana mar gari di wali wala. Ilaka, de motorcycle na hum yaar poz le rali aur wadi shi ki tel nahi. Ta se lanja de yaar. Yo kar rozgar nishta. Hey. Ta so gur macha motorcycle pe kharch ko yaar. Nope. Maki. Ilaka, de kharasha. Motorcycle khuna le. دی باندې سوک سکی ما موټر سیکل باندې سبا سوک سکی وی علاقہ د دین اپ ته مخه 50000 روپیا راکو نه مې کوسه 25000 روپیا ته درکوم ولې ضرورت مې دی تاسې کار دی شنا خا زما خبره ته په غور باندې غوږ کیده دا نن سبا د شابه شریف سے حکومت ته او ارسه ګران دی نو په دې وجه پېټرول هم ګران دی نو دا سوک نه اخلیا واکه مطلع د زنه ساده مجوړه ګوره کې پېټرول نن ګران دی سبا برزان شي ته پلار سر سلاوکا مکو سوس ټوکا غوري خپه وي تا ته غوري ما وې چې شابه شریف سے حکومت ته اور سخی دی را کوزیږي نه یو شیم نه را کوزیږي زبا زا کوزی نه زه خو سوس ټوکا بیا به صفا خپې 50000 روپیه موټر سایکل پوره 30000 روپیه درکوم کم مکلا نه پويږي دا سلام جده صبر سو ګور چم موټر سایکل په خرڅ کم پیسو ته ضرورت ته پېټرول هم نشته ولکا دا خو می چانس مې سکو یار او هو دا خو به پېټرول ارزان شي دا خو بیا سبا ما ته په 50000 ملاويږي نو زه مدي په یار پلان راولم السلام علیکم دادا وعلیکم السلام راړې بچي او رااله ما دادا تاسې کار دی راګل تا کیشور دی موټر سایکل خرڅي نو 1000 روپې وې او شل دره بوله اور کو بس وا بیلو دینه نو ته پیسې راګه کنه مړه دې دورا ګرانه ګرانه ته ګوره استاد کار ته ګوره مړه مستې په مخه غستي مړه دادا په ځو خبر نه مړه موټر سایکل اخلي ګوره دا سي کار دی پېټرول خو پرې دوزه پېټرول خو لکه دا سي چې ته موټر سایکل والي نه بابا کې واچې کنه تا ول د غړو ته پوس کړې پشپک 100 روپې ته لیدا نو مسلمان زما خو شل زر روپې تنخواه نه پدې کې زس ستا ته لکم د کور خرچه پکې چا کوم موټر سایکل دل واخلم دا ګور ته ځوان ځلمی خلک پدر پورې خان دي تاله واده کوي دن پدې نور څه پکار دي مړه موټر سایکل نه وړه څه خوشي کار دی یار ما بس دادا خبر نه ما پورې خلک خان دي ای غي زمون له موټر سایکل هغه سي ته مال یو موټر سایکل نه اخلي وای ویلا کنه زه سو کوم یار تاله زه موټر سایکل واخلم یاد زه سو کوم ما دادا زه چې دوه مال موټر سایکل اخله ها نو یلا کته دی لکنه خدا ما سر خو کېږي زه سو کوم یار تاله زه کم کارو کوم بس دا ذکر بس مړ ودا موټر سایکل وال نور بیا ګورو ها یلا کنه اوس پدی سات باندې ها وا پدی سات باندې راځه یار ما ته پته مړ دا وښنی وړ قسم دې راځه والله موږ پدی په خدا چرګر دې ګورو بس دې چې ګورو دادا ته څنګه په خبره باندې کې ولې خپه یې یلا کا خپه باندې ما نو بس دا لګي پیسې خونې دي مسلمان دا کم اس کم زما دا یو تنخواه پیسې دي دا دوه پیسې وځو دا کم نه بس دا چانه به راوالم نو اوس نه ځم ته خپه کولې نشي دا خو کار دې کنه بس دادا کو دار چې نه اخلي خو بس مال دا موټر سایکل ولا او دا خو موږ گاډي اخلو صدا خو نه اخلو دا دې باندې خوشحالي به کار دا چې موږ خاندو خوشحالي کو بس خود به خوشاله مو اسنه تر پر بس خوشاله مو لار دا موټر سایکل لیو ور سور خپل موټر سایکل لی دا خپل دې ماته پته دا زه زما زه ته ورته کوم دا کورې ها دا کورې زه ته ورته ا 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
السلام علیکم. وعلیکم السلام. امان علیکم. خدمت ہو تا تا بلے زغال تا موٹر سائیکل خراب ہو تا ویزے خرچو ما تا 30 روپے بس ما ہوتا تے 30000 روپے رکھے 50000 روپے موٹر سائیکل لی بس 60000 روپے در کو بس موٹر سائیکل دے رکھے یار نہ نہ مڑا بس 30000 روپے رکھے جما پکم تا وانے پیٹرول گان دی خود ما مجبوری رہا اور داسی چل دے بچا 30000 روپے نشتے 20000 روپے بس دا وقت دا موٹر سائیکل مڑا دا خفہ دے یار موٹر سائیکل ول ورک صحیح زب زب چتا سم راگلے 20000 روپے رکھے زاسا داسی کار کنا پیسی وار کنا خوش مال لو زتے خوش مار کنا برابر دی 20000 دی داسی کار کنا بس چیز دی یار دا ولا چابی ز بس مجبوری دا نو جا را چل کے موٹر سائیکل دا چابی را کا مبارک نیو دے کنا ہاں وا سٹارٹ کر ساشیم دی خوز بس بو وی لام بولو دادا مال کور صحیح چل رہا دی ہاں دادا سٹارٹ کر نو سٹارٹ کر
شیګیر کې دادا موټر سے کلو لګیر نه هوته دادا زما جوړ خیال تیل پکې نشته ری ها ندی ددی په جن سٹارټ کیږي ها دادا داسې کار وکنه چې ترا پسې دیکا وها او زه پینا سیوا صحیح دا نو پیټرول پمپ ته بوځو راځه دادا دیکا وها مشر کا شر بالکل نه پیجن زه ستاپ لارم کوته زما پلا ها دادا ناراض Nope. Yalla khair. Khuda ya khair. Pasa khore pasa pasa. Tani mata. Ha? Khore? Ha bache. Tani mata da pa. Bache zwani mar ka set kuri shi athak tala mi star zaman raj tak pe khaz tan na kuri. Bala re mote sar se kali de de ta ba barbad ka. Throro. Nus pati gi so. Us ba ga se ki gi se zama zra wari. Nope. Da se throro. Ha za throne mi anga jini em kha. Da. خیال کوا خزر ترو ندی بر امخ کم بچرګه په پیسې لیکین نو وی دی بوی نا مخه چې امخ شه ورګه د پلار ته وان نو پلار مله د پلار ته وان راځه راځه د پلار راولم نو راځه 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 دا به په ګټه دا وڅین نو دا یو ستختی لا جدا کار دې خولې کړې دي چې تختی مو په دې ولا ماته کړې خپا نو ولې دته وځه اسمان ستوري خو یما نو یار چې دی کنه دی الک ستالور والدا دی ماتال راوستي چې تو سره سکه وکاو سره باغ موګه زومه ختم موجود وې ها زه موجود وم ها نو تا زما لورولې والا ته دوم رړون وې نوپ زړون نه ما خلور بلې پوهه کې چې روړ پمند باندې نزي ا د روړ پمند باندې روان او بس د پزان پوهه نشو موټر سایکل می پیور واسطو نه ته پزان پوهه ونه شو غلطی دې کړې ده اوس ما ته پیمانه و چې زه سوي منو بکه بس غلطی خو ما کړې بس چې وسته سوي نو هغه بده کوم وته نو سو کم نو بس اوس ما ته بس خوښ بلا فیصله وروا بس اوس ته سوي ګور زمو فیصله دادا چې و زما لور پتا تین دا به ټیک تکې دا څه دا سوي هغه د 500 کالو په حبيبي خزه دا هغه د سنگ وکما کاغه د 500 کالو کو د شپې ته وس پتا تین دغه نه څنګه او تین نه پی تین ها دا به تکې لاس ماتو پس مقصد باندې یرا خو مخې لراله نو بس لاس مو لمات کو اوله ګره په موټر سایکل دی کو زما غلطی نه و غلطی د موټر سایکل دی چې والی دا نو دا موټر سایکل ولې په خپل روان وو چلو ما خو اوس والی خو موټر سایکل لګنا خا نو بس اوس خو د دې خو غته نو دی جر سوي بس تاسو وای زه به د خان حکومت نو دی خدا وی جر یا بل لس لګ روپې ورکای او یا خو بیا د دې خو خر چې هر سره ته وی لس لګ روپې غو را سر نشتا ما خو مال بیا را کې ول عبد الرزاق چې جنې ولندل ورکړې نو په موټر سایکل نو بس نور خو د دې خو غته نه چې لس لګ روپې نشته دنه هغه مال زه کرا کړو یا غتور وا ها تا ما ته په وکو لینې وی تا وی یار اځه چې بیا باندې کو دا سوي لکه واده Thank you.